زه خو ستاسو ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې تاسو راغلی او زموږ نه په دې ملا ماتونکي او بدترینه مهنګۍ په حواله باندې ستا سوال کېښودو. یقینا چې دا ډېره زیاته ملا ماتونکې ګراني په دې شپږ اووه میاشتې کې چې کوم موجوده حکومت راغلی بر سر اقتدار که هغه په مرکز کې دی که هغه په صوبه کې دی، نن د هغو د غلطو پالیسو او د غلطو نتیجو په حواله باندې نن د وړو په نرخونو کې چې کومه اضافه شوې ده د یو غریب سړي د بس خبره نه ده. د هغې سره سره بیا د چینۍ ریټ که ته وګورې که بیا د غوړو ریټ ته وګورې، نن د بدقسمتۍ نه چې کوم د غریب سړي ضرورت و LPG ګیس سلنډر و چې هغه د رشکې والم ضرورت دی، د معمولي هوټل والم ضرورت دی، د یو غریب د کورنۍ هم یو ضرورت دی. نو نن LPG ګیس سلنډر کیلو چې دی په 300 روپۍ باندې نن یو کیلو میلاویږي. نو یقینا چې ډېر ظلم او ډېر زیاتې کېږي. بل طرف ته که تاسو وګورئ سیلابونه راغلي زموږ په دې سوات باندې، د سیلابونو په نتیجه کې دلته ډېر غربت دی، ډېره زیاته بېروزګاري جوړه شوې ده. کم چې د سیلاب په نتیجه کې کم خلک دلته سوات کې متاثره شوی دی، تر اوسه پورې حکمرانانو د هغو سره هغسې خاطرخوا امداد یې ورسره ونه کړو څنګه چې په سیند کې شوی دی یا په نورو علاقو کې شوی دی، هغسې امداد د دې خلکو سره نه کوي. زموږ د بدقسمته پښتانه دي چې دوی ته ډېر په سپک نظر ورته کتلی کېږي. یو طرف ته زموږ نقصانات شوي دي او بل طرف ته زموږ MPs MNs او حکمرانان چې دي هغه صرف پټو سیشن له راځي او صرف پټوان ول وباسي. نو زموږ په دې کې دا گزارش دی چې په دې موجوده صورتحال کې چې کم از کم صوبایي حکومت د دې وطن حکومت ته ټول پکې د دې علاقې MPs MNs دي پکې چې هغو په خپلو اخراجاتو کې کمی راوستی، په خپلو تنخواګانو کې کمی راوستی وی او زیات تر وسایل چې کم دي چې دې پسمانده علاقې یې ورکړی. زموږ علاقه چې کومه ده تاسو ټولو ته معلومه ده چې سیلاب پرې راغلی او دهشتګردي پرې راغلې ده، مخکې پرې دهشتګردي راغلې او د هغې په نتیجه کې نن دلته ډېر زیات غربت دی. یو سړي ته روزګار نه میلاویږي، یو سړی 1500 روپۍ دیاړي نن په دې ښار کې په مشکله باندې میلاویږي. نو چې دیاړي په 1500 روپۍ یو سړي ته میلاویږي نو زه حیران یم چې دی به اول خپلو بچو له د ګېډې د ډوډۍ بندوبست په وله کوي، که بیا به ولته دغه بندوبست په کوي وله د علاج معالجې بندوبست په وله کوي، که د خپل میلمه بندوبست په کوي. نو په 1500 روپۍ کې به د موجوده وخت کې ډېر زیات مشکل دی. 1000 روپۍ نوټ چې مات کړي ته پکې سودا نشي اخیستی. نو زموږ په دغه کې دا گزارش دی چې کم از کم حکمرانانو له پکار دی چې خپلې خرچې کمې کړي او دې غریب قوم طرف ته توجه زیاته ورکړي، د وړو په نرخونو کې کمې راولي، په غوړو د غریب سړي دا مطالعه ده په دې موجوده حالاتو کې. او بېروزګاري خو انتها ته رسېدلې ده، دلته کارخانې نشته. نن که تاسو وګورئ حکومت چې کوم د بجلۍ ریټونه اعلان کړي دي چې د 100 یونټو د بجلۍ به یو شان ریټ وي، د 200 بجلۍ چې چا یونټ سیزلي د هغې به بل شان ریټ وي، 300 چې چا سیزلي بل شان ریټ پي. ډېره د افسوس خبره ده چې بجلي زموږ د دې وطن پیداوار دی او بیا زموږ د دې قام ذاتي ملکیت دی. اوبه هم زموږ دي، بجلۍ هم زموږ دي، ډیمونه هم زموږ دي. بجلۍ چې موږ خرڅو په 1 روپۍ باندې خرڅو او په موږ باندې چې بیا دغه پرایویټ کمپنیانې خرڅوي نو په 40 روپۍ باندې او په 36 روپۍ باندې په موږ باندې یونټ خرڅېږي. نن د هغې دپاره بل شان نرخونه مقرر کړل واله. نو دا یقینا چې زموږ د دې قوم سره پیشاړه ده، د دې قوم سره مذاق دی. موږ حکومت ته خواست کوو، سوال ورته کوو چې کم از کم به د خپل قام باندې رحم پکار دی چې دا سیلاب والی خلک دی، دا قدرتي آفتونو خلک والی دی، دا دهشتګردۍ والی دی دا خلکو. نو کم از کم د دې خلکو ګناه څه دی؟ دا ګناه یې کړی دی چې صرف ته انصاف په نامه باندې دې خلکو له ووټ ورکړی دی. نن زموږ هغه MPs هغه MNs نن څه شول چې د دې غریب قوم حقیقي نمایندګي وکړو، د دې غریب قام دپاره په اسمبلۍ کې په پلور باندې یا خپل وزیر اعلی چې ورته موږ وایو چې د خپل وزیر اعلی سره کینی کم از کم د خلکو له خو یو ریلیف ورکول پکار دي که نه؟ دا خو نه ده. ما په یو دنیا کې دا نه دي لیدلي چې په وړو پسې پټرک پسې خلک منډې وهي او په ریزه پسې منډې وهي. دا څونه د شرم او د افسوس خبره ده. کم از کم حکومت چې سبسډي ورکوي په عام دوکانونو په سطح باندې کوي، عام دوکانونو له ورکوي. یوټیلیټي سټور یې د دې سهولت لپاره جوړ کړی دی چې کم از کم په هغې کې به خوراک څښاک چې کم دی په ارزان ریټ پورته میلاویږي. نو که په هغې کې ته د چینو یوه دړیلې نو صابون به ورسره هم درکوي، ماچس به ورسره هم درکوي. غریب سړی د چینۍ دپاره پیسې پیدا کړي که بیا د ماچسو دپاره یا بیا د صرفو دپاره.